دلته يهوديان اوسېږي وروره يهوديان. کله چې خپل پلرني ټاټوبي ته ولاړم نو زه د داسې یو څه سره مخ شوم. کله چې دلته راورسېدو دلته د تلاشۍ ځای دی نو یو څو پولیسو را باندې نارې کړې او موږ یې ودرولو. زه د هبرون په زړه ښار کې یم چې په اشغال سوي ویسټ بانک کې یو ښار دی. دا ښار یو وخت د ګڼې ګوڼې ډک ښار و، خو اوس زه ځکه دلته راغلی یم چې وګورم چې یهودي اشغالګرو په دې ښار څه نخرې کړي کور ته ننوځه او پر دې اوسېدونکو یې څه عذاب راوستلی دي. زه دلته هیڅ د آرامۍ احساس نه لرم. کاش چې د دې ځای څخه تللی سوای. زه یو فلسطیني الاصله امریکایي خبریال یم او ډیری وخت مې د فلسطین د اشغال په اړه راپورونه جوړ کړي دي. خو هبرون چې د ویسټ بانک یو لوی ښار دی زما پلرنی ټاټوبی دی. زما پلار دلته پیدا سوی او رالوی سوی دی. زه دلته ځکه راغلم چې وګورم څنګه د خوږ وطن په کنډواله بدل سوی دی، هغه ځای چې دی تر کلونو کلونو وروسته ورنغلی. د خوشحالۍ او غم دواړو احساس کوم. نور څه نشم ویلی، ډیر ناهیلی یم. د ده دپاره ډیره سخته ده چې په داسې حال کې یې وویني او زه هم اوښکې نسم ټینګولی. موږ په رسمي ډول هبرون ته ځو. زه د خپل ټیم سره په ګډه د هبرون زاړه ښار ته ځم چیرې چې د نورو ښارونو په پرتله د یهودي اشغالګرو بندیزونه خورا ډیر دي. اوس مهال د هبرون په دې برخه کې 33,000 مسلمانان اوسېږي، کوم چې د یهودو تر بشپړ پوځي څار تلاشۍ ځایونو د 1000 یهودي اشغالګرو کډوالو تر مکمل څار لاندې او د نړیوالو قوانینو پر خلاف تر بندیزونو لاندې دي. د هبرون په زړه ښار کې یوه غمیزه روانه ده چې هره ورځ یې موږ به یې پرې کوو. نو ستاسو ژوند دلته اسانه نه دی؟ بلې ډیر سخت دی. زیاتره کسانو ته دلته یوه اونۍ تیرول هم ډیره سخته ده. موږ دلته په زندان کې ژوند کوو. مخکې تر دې چې دا ټولې قصې درته وکړم یو ځل به تیر ته هم ور وګرځو. دلته تل دا قصې نه وې. دا زما پلار دی. دی په 1940 کې په هبرون کې زیږېدلی و. د هغه وخت دا ښار پرېښودی کله چې د ده په اکا او پلار پسې یهود پسې سول. یهود یو کال وروسته د ده تر زیږېدنې دلته خپاره سول چې دغه وخت ته فلسطینیان نقبه یا غمیزه وایي، ځکه چې د یو یهودي حکومت د جوړېدلو دپاره په سلګونه زره فلسطینیان د خپل کورونو څخه وشړل سول. خو ویسټ بانک او هبرون د اردن په واک کې راغلل. زما پلار په 1918 کې 19 کلن و چې یهودو ویسټ بانک، بیت المقدس یا القدس، غزه او کولان هایت د فوځي یرغل له لارې چې تر اوسه هم روان دي ونیول. زما پلار هغه وخت په اردن کې په پوهنتون کې و نو د هبرون غمیزه یې ونه لیدل او نه دا ولیدل چې یهودو څه ډول د دې ښار زړې سیمې ونیولې. یو څو کاله وروسته دی امریکا ته د فراغت لپاره ولاړی. زه په سان فرانسیسکو کې وزیږېدم او رالوی سوم. زه د خپل پلار دپاره د کوچنیوالي یوه خاطره وم. ده به هلته چرګوړي او سویان روزل او لاندې به یې د وایبرنټ ښار ننداره کول. کله چې به په دوبي کې زموږ کورنۍ فلسطین ته تلل نو زما پلار به د وظیفې په وجه نسو راسره تللی او اوس چې دی تقاعد سوی هم دی بیا هم نه غواړي چې راسي، ځکه چې دی وایي نه غواړي چې د یهودو اشغالګرو لخوا سپک سي. دی هبرون ته یوازې 3 ځله راغلی دی، خو زه ځکه دلته راځم چې په خپلو سترګو یې ووینم چې زما پر پلرني ټاټوبي څه تیریږي. دا هر څه مې هغه وخت ولیدل چې فقط راورسېدم. د کومه ځایه چې موږ راروان سوي یو د هغه ځایه څخه فقط 6 میله فاصله ده، خو موږ فلسطینیان یا مسلمانان پر هغه شمالي او جنوبي لویه لار نسو تلای، ځکه چې دا لار یهودو یوازې د خپلو موټرو دپاره ځانګړې کړې ده. دلته یو بل د تلاشۍ ځای دی. موږ باید پر تنګو لارو لاړ سو او د یهودو تر تلاشیو تیر سو. دا بیا بل د تلاشۍ ځای دی، یعنی پر دغه لار خورا ډیر وخت نیسي چې هلته رسیږي. بالاخره هبرون ته راورسېدو. زه یقیني یم چې زما پلار د دغه کوڅو سره خورا ډیر بلد دی، ځکه چې دی دلته په کوچنیوالي ډیر ګرځېدلی دی. یعنی زه اوس د ده پر قدمونو روانه یم، خو د هغه وخت په پرتله اوس دا ځای خورا ډیر بدل سوی دی. اوس د خورا ډیرو ځایونو څخه مسلمانان یا فلسطینیان منع دي. راځه چې دننه ورسو. دا چې زه فلسطینی یم نو ماته دا اجازه نه راکول کیږي چې د دې زاړه ښار وځینو سیمو ته ورداخل سم. نو زه د پخوانیو یهودي فوجیانو سره ګورم چې ښایي مرسته راسره وکړي چې خپل پلرني کور ته مې لاسرسی وسي. څنګه یاست اوري او جولی د اسرائیلي انټي اکوپیشن ګروپ غړي دي. دوی مخکې په یهودي فوج کې دنده لرله، خو دوی اوس په هبرو ښار د سیلانیانو سره مرسته کوي چې ورته په ګوته کې چې اشغال دلته څه نخرې کوي. خو مخکې تر دې چې دوی ماته دا سیمه راوښیي داسې یو څه پیښ شول.
היא אזרחית English? ארצות הברית ועיתונאית, כן? רק שתדעו. היא אזרחית ארצות הברית ועיתונאית. אין שום בעיה, הוא צילם עמדה ביטחונית, הוא צריך למחוק את הסרטונים האלה. אני לא צילמתי את העמדה, צילמתי רק אותך. לא, צילמת את עמדה. זה לא משנה, אם היא עמדה ליד העמדה, אתה מוחק... דבר ראשון, אתה מפריע לנו בעבודה, בוא תעמוד שם עם המצלמה. דבר ראשון. עכשיו דוחף אותי יופי, דוחף אותו. زما فلسطیني فلم اخیستونکي چې خورا تجربه کاره هم دي په دغه ډول غیر انساني کړنو او ځورونو خفه سول. Experiencing this kind of nationalistic harassment and taunting. 15 دقیقې کېږي چې دا ښار ته راغلم خو بیا یهودو راوګرځولو. سلام تدخل سلام شامه. موږ چې څنګه دلته راورسېدو نو یو څو یهودي عسکرو موږ ودرولو او نارې یې راباندې شروع کړې. کیمره والا رابېروي. زما څخه یې د کارت پوښتنه وکړله نو ما ورته خپل امریکایي کارت وښودی. دلته په یو ناڅاپه 15 شپږ یهودي عسکر در باندې راچاپېره سي. یعنې دا ډېره ځورونکې ده چې خپل پلرني کور ته دغه ډول ښه راغلاست درته ویل کېږي. پخواني عسکرو هم ورځ راسره تېره کړل او وایي چې دا یو عادي خبره ده. په حقیقت کې دوی په یو بني اسرائیلي ټولنه کې رالوی شوي دي. دوی تعلیم هم لري، رسنۍ هم لري او سیاسي نظام هم لري. خو دا هر څه دوی ته دا وایي چې عرب بد خلک دي. دا ورته وایي چې فلسطینیان او مسلمانان بد خلک دي. بیا نو دوی ته خدای ورکړی ده ځکه چې دوی په پوځ کې دي، دوی واک په لاس کې لري او دا یو عجیبه خبره نه ده چې دوی د زور څخه کار واخلي. بالاخره فوجیانو زموږ کارتونه راکړل. راځئ چې ځو. دا د اشغال یوه کوچنۍ ننداره وه چې تاسو ولیدل چې دا یو ستر ظلم دی که نه؟ په اشغال سوي سیمه کې هر عسکر د خپلې خوښې واک چلوي. هر څوک ونیسي 3 ساعته یې بندي کړي. خو موږ به دغه 3 ساعته دلته نه یو. موږ به خپل سفر ته دوام ورکوو. خو دا یې مازې یوه بیلګه ده. ما ته دا معلومه سول چې څه چې د دې ځای د مسلمانانو سره کېږي دا د هغه څه په پرتله هیڅ نه دي چې ما ته پیښ سول. دلته ژوند څه ډول دی؟ ما ولیدلې چې ته اوس د تلاشي تر ځای راتېر سوې. ته خپله وینې چې دا یو سخت حالت دی. دا فاضل دی. د خپل ټوله ژوند په دې کور کې تیر کړی دی. په 1980 کې یهودو دغه پلټنځای د د کور پر مخ کې کېښود. فاضل اوس اړ دی چې د هر ځل وتلو راوتلو سره تلاشي ورکړي. ستا ژوند یې څه ډول سخت کړی دی؟ دوی ان زموږ خپلو خپلوانو ته هم اجازه نه ورکوي چې کور ته راشي. زما لور واده شوې ده، هغې ته اجازه شته چې کور ته راشي خو د هغې خاوند ته اجازه نشته. کله چې د دلته تېرېږې نو دوی ته باید څه وښکاره کړې؟ زما نوم او د کارت نمبر. او ته هلته تللی سې؟ نه یوازې دلته اجازه راته شته، هلته راته اجازه نه راکوي. دا یوازې فاضل نه دی. دلته په زرګونو مسلمانان داسې دي چې کور ته د تلو په وخت کې به هم پلټل کېږي. همدا ډول یهودو ځینې فلسطینیان و ځینو کوڅو ته د تلو څخه هم منع کړي دي. اور یې هغه کوڅې راته ښیي. هلته په هغه کوڅه کې فلسطینیانو ته اجازه شته چې پیاده پکې وګرځي او یا کاروبار پکې وکړي، خو د موټر چلولو اجازه ورته نشته. په دې نقشه کې دغه ژیړ رنګ کوڅې بیا هغه دي چې مسلمانان یوازې پیاده پکې تللی سي، په موټر کې پکې تللی نه سي او نه هم هلته کار کولی سي. دغه کوڅې چې موږ ورته مخامخ یو تر ټولو بېکاره دي. یعنې د نړۍ یو مسلمان هم په دې لاره قدم نشي ښودلی. یعنې دا چې یو قدم ورخلې بیا هم مسلمان ته اجازه نشته، خو یو قدم دې خواته بیا مسلمان ته اجازه شته. دې ته نو بې له ظلم او ستمه بل څه ویلی شو؟ د دغه بندیزونو په مټ د یهودو پر هبرون ښار ولکټینګه کړې ده. دا ځای د کډوالو یهودي اشغالګرو یو تمځای هم دی. دغه یهودیان په ویسټ بانک کې تر ټولو بدتمیزه هغه دي. All of the occupied West Bank. په هبرون کې زمون قانون داسې دی چې یوازې باید د یهودو څخه دفاع کیږي، خو که یهود په مسلمانانو تیری کوي نو داسې یو قانون نشته چې د مسلمانانو دفاع وکړي. عسکر د فلسطینیانو ساتنه نه کوي؟ بله، له بده مرغه دا مو په قانون کې نشته. دا په فلسطین کې یو عادي خبره ده. د دې کوڅې په پای کې یو مسلمانه کورنۍ اوسېږي او پر سر یې یو یهودي کورنۍ اوسېږي. دا چې دا یهودیان پر دوی باندې کچرې راغورځوي نو دوی مجبور سوي دي چې د ځان ساتلو لپاره دا جالۍ جار کړي.
زه دلته وم چې دوی ونیولم. ته دلته وې؟ زه عین پر دغه ځای وم چې دوی ونیولم، خاص پر دغه ځای. د دې کوڅې په پای کې د سید کورنۍ ده. زما د راتګ څخه فقط یو څو اونۍ مخکې د دې کورنۍ یوه 14 کلنه ماشومه سلوا په دې خاطر بندي سوې وه چې دې یوه چاړه د مځکې څخه راپورته کړې وه. فقد كل جبت معيش ولا سكينة أنا أبغى شنو مالك؟ أقول ده أنا أخشبك أخي يتيتي أنا تبي أزيكون ممنوع. دوی زه بندي کړم او ورسره بوی تلم، پوښتنې یې راڅخه وکړې. یو ساعت یې هلته بندي کړی وم، وروسته یې راخوشي کړم، ډېر وخت یې بندي کړم. نو ته بیریږې چې بیا به دې ونیسي؟ کله چې د شپې بیده یم همدا فکر کوم چې دوی به مې بیا بندي کړي. موږ دلته د دوی د کور سره ولاړ یو. دلته چې کله د یو شي په زور غږ سي نو دا لوړ وګوري. زه پوښتنه ځینې کوم چې ته فکر کوې چې اشغالګرو یو شی راغورځوه؟ دا وایي هو، دوی دلته هر وخت شیان راغورځوي. هر وخت یې راغورځوي. کله چې دوی بازۍ کوي او موږ ورته ګورو نو دوی موږ په ډبرو ولي. موږ محض د دوی بازیو ته ګورو او ورته کښېنو. د اشغالګرو کوچنیان مو ولي؟ دا د اشغالګرو کوچنیان. زما کوچني ورور ماته وویل چې اوهو د دوی څومره ښایسته نانځکې دي، دوی څنګه بازۍ کوي، راځه موږ هم بازۍ ورسره وکړو. ما ورته وویل چې موږ نو د دوی سره کله بازۍ کولی سو، دوی خو اشغالګر دي، موږ ګرده ورځ په کور کې بندیان یو، دا کور مو لکه بندیخانه داسې ده. د دې په خبرو کې ښکاري چې دا ځای بیخي خوندي نه دی، دا ژوند بیخي د قبول وړ نه دی. نو هبرون ښار د دې ځای خلکو ته په یوه بندیخانه بدل شوی دی. په 1908 کې چې کله د یهودو یرغل پیل سو نو هبرون لومړی هغه ښار و چې یهود پکښې میشت سول. دغه غیر قانوني نیونې د نړیوالو پام راجلب کړی. دلته اوس په زیاته کچه یهود میشت کیږي او ډیرو ته دا کار استعمار ښکاري. ځینې یهود وایي چې دوی ځکه دلته راغلي دي چې د یهودیت له نظره دلته یې پر اسرار ځایونه دي لکه د ابراهیم علیه السلام او د هغه د کورنۍ هدیره. ځینې نور بیا وایي چې دوی د 1990 کلونو د یهودي ټولوژنې د غچ دپاره راغلي دي، د کوم په خاطر چې پر اروپایي یهودو ډیر فشار راغی او دوی د رايوځای کېدلو دپاره فلسطین هدف وټاکي. هغه فشار بیا په تاوتریخوالي بدل سو چې پکښې تر 80 یهود ووژل سول او په زاړه ښار کې کورونه او د یهودو عبادت ځایونه وران سول. خو تر د یهودو د ځای پر ځای کېدلو وروسته بیا هم د هبرون کوڅې نوې سره ویشل سوي. وروسته بیا په 1994 کې هر څه بدل سول. یو امریکایي یهودي په مسلح شکل د روژې په میاشت کې و ابراهیمي مسجد ته ورننوتی او 90 مسلمانان یې شهیدان کړل. په هبرون ښار کې د مسجد د ټولوژنې قربانیان مسلمانان روغتون ته په بیړه ورسول شول. ډاکټران وایي چې زیاتره یې د لمانځه په مهال په ملا کې ویشتل سوي دي. دا برید کوونکي بیا د پاتو کسانو لخوا ونیول سو او ووژل سو، خو اوس یې ډیری بني اسرائیل یا یهود لمانځي. پر دې هر څه سربیره بیا هم بني اسرائیلي یهودو د جماعت قربانیانو ته سزا ورکړه. د مسلمانانو پر مخ یې سړکونه او اقتصادي کاروبارونه بند کړل. دلته خورا ډیر خالی کورونه او دکانونه ښکاري. د یهودو بیرغ او عسکر هر ځای ولاړ وي او موږ تلاش کوي. د دې بندیزونو راوروسته دلته د مسلمانانو 1500 دکانونه تړل شوي دي او تر 1000 زیاتې کورنۍ د دې ځای څخه وتلي دي. یهودو دا زوړ ښار په یوه کنډواله بدل کړی دی. د بده مرغه چې زه یې داسې وینم. دا باید یو غوړېدلی مارکیټ وای خو اوس بشپړ خالی دی. دغه خالی کورونه ته وګوره، دا د دې ښار زړه وو. تاسو وګورئ دا یوه مسلمانه ځوروي فقط په دې خاطر چې دا جارو وهي. دوی خپل وظیفه په مخ وړي. دا د پوستې شاوخوا پاکوي. دا اوس هغه کوڅه ده چې مسلمانانو ته پکې د تګ راتګ اجازه شته، خو دغه یهودۍ ښځه دوی ته وایي چې دوی باید دغه کوڅې ته را نشي که څه هم دلته حکومتي پوسته شته. بیخي وحشت دی.
دا یهودي ښځه پر دې مسلمانانو په دې خاطر غوسه ده چې ولې کوڅه جارو کوي. وروسته یې پر موږ هم حمله وکړه او راته وایي چې ولې عکاسي کوو. دې ځای ته ډېر یهود د امریکا څخه راغلي دي. ساریوم د بروکلین څخه یو څو کاله مخکې دلته راغلی دی. دا ستا دپاره ځورونکی نه ده چې په یو داسې ځای کې اوسېږې چې یو مخه فوځي بڼه لري او دلته مسلمانان د نسل څخه اوسېدل، خو اوس دوی پسې اخیستل کېږي او په کوڅو کې نه پرېښودل کېږي. دا یوه غلطه اصطلاح ده چې تاسو یې وایي. دلته د فلسطینیانو یا مسلمانانو په نامه څوک نسته او پوځي بڼه خو عادي خبره ده. هر ځای پوځي بڼه لري. په دې ولې وځورېږم؟ زما څخه هیڅوک زما کور نه اشغالوي، نو باک مې نه پې کېږي. زما زوی چې کله کوچنی و نو یهودو څو ځله نیولی دی او ما ته یې اخطار راکاوه چې لاندې یې غورځوم. ویل د بامه راغورځوم؟ هو ویل لاندې یې راغورځوم. یهود ستا سره څه ډول چلند کوي؟ بیخي د انسانیت چم نه کوي. کله چې تیریږي را باندې توکي او وهیمو لور مې د باندې نشي راوتلی، بیریږي ښځه مې نشي راوتلی. یو څو ورځې مخکې زما ورور په دغه ځای په ډبره وویشتی او دا ځای یې وپړسېدی. چا وویشتی؟ دا د اشغالګرو کوچنیان. ته ولې دلته خلک ګرځوې؟ دا ډېر اړینه ده چې خلکو ته ور وښیم چې اشغال څه ډول وي. دا دنیا خلکو ته سمه نه ده معلومه. صحیح؟ یعنی اشغال. خو کله چې دا ځای وویني او په دې ویشل سوو کوڅو کې وګرځي نو بیا د حقیقت څخه سترګې نشي پټولی. زه باور لرم چې دا زما مسؤلیت دی چې پکې برخه واخلم. دغسې یو څه خو مې په اوسه پوره دی چې خلکو ته ور وښیم چې زه د څه دپاره راستول شوی یم. زه باور لرم چې که دغه حالت هر څوک وویني نو دا به وغواړي چې دغسې حالت ته د پای ټکی کېږدي. موږ به اوس یو هڅه وکړو چې د شهدا کوڅې ته ورننوځو. دلته مسلمانانو او فلسطینیانو ته اجازه نشته چې ورننوځي، خو زه به پر خپل امریکایي پاسپورټ ورننوځم. که څه هم زه په حقیقت کې فلسطینی یم، خو وبه ګورم چې څه کېږي. کله چې د هبرون ټول ښار د اشغال په ماتم ککړ سو نو تر ټولو ښکاره مثال یې شهدا کوڅه کېدلی سي. دا ځای مخکې خورا د ګڼې ګوڼې ډک ځای و. زما پلار به پر دغه سړک مدرسې ته تلي او د دوی دلته یو دوکان و. خو د 1994 تر ټولوژنې راوروسته مسلمانان پر دغه لاره د تګ راتګ څخه منع سوي دي. که یې څه هم دلته کور وي. د بني اسرائیلو فوجیانو دغه دروازې ویلډینګ کړي دي. دا ځای ویلډ شوی دی. دا مونږ اسرائیلي پوځیان پسې راولېږل او دا د کورونو دروازې مو ویلډ کړې په داسې حال کې چې بې له فلسطینیانو بل هر څوک په دغه لارو په آزادانه ډول تللی شي. په دې انځوریزه کې ښکاري چې یو فلسطینی میرمن څه ډول خپل د کوره راوځي. دا بام ته خیږي او بیا بیرته پر زینه باندې مځکې ته راتاکېږي او د شا لخوا پر یوه بله دروازه چې دې ته یې د کارولو اجازه سته راوځي. خو که ته یهودي یې نو بیا کولی سې چې پر دغه دروازه راووځې؟ بلې، موږ ته وګوره. یوازې یهودي نه، هر هغه څوک کولی شي چې فقط فلسطینی نه وي. اخري وار کله په شهدا کوڅه کې تېره سوې؟ شاید 25 کاله مخکې. 25 کاله؟ یعنې هره ورځ ورته ګورې خو ځینې منع یې؟ هو نو دا بنده نه وه، مخکې خلاصه وه. کله به مو چې د ماشومانو خواړه برابرول نو محضې به دلته ورکښته سوم. دا کوڅه ټوله خلاصه وه، د دوکانونو ډکه وه. دلته به د سبزیو دوکانونه وه، موټران به وه، خو اوس دلته هیڅ نشته. المحلات وسوق الخضرة والسيارات هات ما في حدا. دا په هبرون ښار کې د بسونو زوړ تمځای دی، خو دوی دلته اوس یوه فوځي قرارګاه جوړه کړې ده او شاته یې نوي کډوال یهود اوسېږي. هلته ورتلی شو او هلته به هغه زاړه د زرګرۍ بازار ته هم وګورو. دا ټول د اشغال پایله ده. اوس مهال په دغسې یو بد حال کې دی دا بازار. دا کډوال یهود دلته راغلل او دا هر څه یې په کنډواله بدل کړل. دغه بیا زوړ د میوو او سبزیو بازار دی. دلته ووه دا نښه چې ده. Now what does the sign say, Ori? Now this is a settlement. دلته اوس کډوال یهود اوسېږي. دا زوړ ښار ډېر ویران ښکاري. هرې خواته کنډواله کورونه او کنډواله دوکانونه لیدل کېږي. ماتې ماتې کړکۍ، نړېدلي دیوالونه، خو په منځ کې اشغالګر کډوال یهود اوسېږي چې د هرې خوا د فوجیانو په ساتنه کې دي. یو څه چې د ورایه ښکاري دا دی چې دلته بیخي چپه چپایي ده. دلته یوازې د بني اسرائیلو د دې کوچنیو بیرغونو غږ اورېدل کېږي. زه په دې اړه فکر کوم چې څه ډول دا شونې ده. زه څنګه د دې ځایه وشړل سوم؟ دا په انساني کاشه یوازې داسې ځورونکی نه ده. دلته په دې کوڅه کې نور ډېر شخصي څه هم سته. زه خپل پلار په بیرته نه راتللو نه ملامتوم ځکه چې دلته دغسې ګډوډي ده. زه اوس پر هغه ځای ولاړه یم چیرې چې زما د پلار کلي او کورونه دي. هلته زما د پلار کور دی، خو اوس یوازې یو څو یهودي بیرغونه پکې ښکاري او هلته پر غونډۍ باندې یوه فوځي هډه ده.
د غونډۍ په لمن کې هغه هدیره ده چیرې چې زما نکاح او انا ښخ دي او هلته هغه کور هم دی چیرې چې زما پلار پکښې رالوی سوی دی. هغه څه دي چې تا په وجداني ډول ځوروي؟ زما دپاره د فلسطینیانو دغه ډول کنټرولول دي. صحیح؟ کله چې فلسطینیان سهار راکینی نو په دې نه پوهیږي چې په وخت به کار ته ورسیږي که نه. د خوب په وخت کې بیا په دې نه پوهیږي چې اوس به یې پوځیان کور ځینې غصب کړي. یعنې موږ د ژوند هغه ډېر عادي کارونه هم کنټرولوو. یعنې دوی ته دا ورښیي چې دلته واک یوازې زموږ دی او په همدې خاطر یې هره ورځ ځوروي؟ بله، مګر دا څنګه شونه ده چې د ویسټرن بانک د 2.5 میلیونه اوسیدونکي په داسې احساس کې واچو چې فکر وکړي په خپل سر خپل ژوند نشي کولی. اوس موږ دوی په دې وپوهوو چې د دوی ژوند موږ په واک کې اخلو. بیلې شوي کوڅې او اشغالګر کډوال په ټوله علاقه کې شته. دلته پوځي عملیات دي، د کورونو غصبول دي، ګزمې وي، برېښنایي څارنه وي. دا هر څه دلته هم دی او په ټوله ویسټ بانک کې هم شته. خو د هبرون سره توپیر دا دی چې په لږ ځای کې تر تېرېدلو وروسته موږ د هر څه تجربه کوو. بله هو، موږ هر څه ولیدل. دا یوه ډېره ستړې ورځ وه، خو تر تګ مخکې مې وغوښتل چې د پلار د ماشومتوب کور ته یو ځل ورسم. کله چې پر بام ولاړه وم او زاړه ښار ته مې وکتل نو فکر مې وکړ چې اوس دا منظره د هغه په پرتله چې زما پلار به پر دغه ځای ولاړ و او ورته کتل به یې یو مخ بدله ده. فکر مې د هر هغه چا پر خوا یو ځل بیا ور واوښتی چې ما دلته ورسره ولیدل او د دوی درد مې احساس کړ. او د دې هر څه سره سره هم ته بیا دلته اوسېږې؟ طبعا، خو دا مو کور دی، نو موږ چیرته ولاړ شو؟ مګر دا نور خو تللي دي. هو، ځینې تللي دي. هغه څوک چې پیسې لري هغوی بل ځای ځي. موږ ناداره یو. آیا تر اوسه دې دا فکر کړی چې هجرت وکړې؟ نه. ولې؟ زموږ ټولو مشکل پر دغه دی. دوی دغه غواړي چې موږ دا ځای ور پرېږدو. په میلیونونو ځله یې راته ویلي دي چې ولاړ سئ. ان ماته یو خالي چک راکئ او ما ویل یا. او تا ور رد کئ؟ هو، ما رد کئ. ولې؟ که زه دا ځای بایلم نو څه راپاتې دي؟ که دوی زما کور راڅخه واخلي نو بیا زه څه لسه عمرك تخافي ولا عمرك عينك تخافي. انا بحب بنتي تكون قويه قد حيلها. انا قد حالي وقويه. هي لما اجي اعتقل بنتي. ګوره، کله چې دوی زما لور ونیول نو ماته یې دا درس راکړی او هغه دا و چې بني اسرائیلي افسر د یوې ځوان نجلۍ سره داسې کوي نو زما او د ده ترمنځ به څه ډول سوله وي. زه به یې خبره درته وکړم دا چې زه خپل ځان نسم ساتلی. مثلا زه دلته تېرېږم خو تلی نسم نو زه به خپل ماشومان څه ډول وساتم. دا ډېره سخته ده چې فکر وکړم دا مسلمان پلار زما پلار وای، که زه د سلوا پر ځای وای یا دا زما ژوند وای. مننه چې دا انځورځې مو دلته د هبرون څخه وکتل. ما ته په نظریاتو یا کمنټونو کښې ووایاست چې تاسو ته د دې ځای په اړه ډېر څه شی زړه دردونکي وه او هیله ده چې د دې ځای په اړه زموږ نورې انځورځې هم وګورئ. په بله انځورځه کې زه د دې ځای عیسوي اقلیت او د دوی ژوند ته کتنه کوم، نو زما سره اوسئ.